السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه دې وخت کې د پېښور های کورټ مخې ته ولاړ یم او د پېښور های کورټ مخې ته چې کومه 8 رویا غیر قانوني کار پارکینګ جوړ شوی دی نو دې په هکله به زه دوه درې څلور خبرې کوم. هغې کې خبره دا ده، مسله پکې کې دا ده چې دا د پی ډي اے په حدودو کې راځي او دا د روډ د پاسه که تاسو وګورئ نو 1 2 3 کار پارکینګ دې سایډ ته جوړ شوی دی. دغسې زما خیال چې 2 3 4 کار پارکینګ اخوا جوړ شوي، ټوټل زما خیال چې څه 8 لاینه کار پارکینګ جوړ شوی دا د پی ډي اے په حدودو کې دی. بیا که دې بل طرف ته زه راشم په دې بیک سایډ باندې دا زه تاسو ته وښیم نو دا د ریلوې په حدودو کې دا کار پارکینګ جوړ شوی دی چې دا دواړه چې کوم دي نو دا غیر قانوني کار پارکینګ جوړ شوي. یوه خبره دا ده. دویمه خبره دا ده چې دې پیسه چېرته روانه دا به کتل غواړي او په دې باندې زما خیال چې چونکې دا د پی ډي اے حدود دي نو په دې باندې که چا پیسه بل طرف ته روانه دا انتهایي ظلم او زیاتي دی. بیا د دې نه پس به زه تاسو ته دا ووایم چې د دې کوم کرایه اخیستې شي نو هغه جدا یو ظلم دی. او بله به زه دا ووایم چې چونکې دا خو د ګورنمنټ پراپرټي ده چې کوم د ریلوې ده نو ریلوې والا دې پرمیشن ورکړی دی که نه دی ورکړی او که پرمیشن یې ورکړی دی نو د ګورنمنټ لینډ چې کوم د دغه پکې په حدودو کې راځي د ریلوې په حدودو کې راځي نو هغوی ته دا پرمیشن چا ورکړو چې دې د ریلوې چې کوم پراپرټي ده نو دا دې کمرشلایز کړي او دا دې چې کوم دی نو په دې باندې دی پیسې اخلي. خو لومبي دا تپوس کول غواړي چې آیا ریلوې دا ورکړې دا پراپرټي ورکړې ده که نه ده ورکړې. که ورکړي نو بیا د دې تپوس کول غواړي چې د کوم قانون مطابق تاسو دا پراپرټي ورکړې ده. بیا دغه ځای نه چې کوم شروع کېږي دا د پی ډي اے په حدودو کې راځي تر هغه سره پورې دین دا پراپرټي ورکړې ده. د دین هم دا تپوس کول غواړي چې بهی دا پراپرټي تاسو په کوم بنیاد ورکړې ده او که تاسو د دې نه نه خبر نو دا ځان له جدا یو جرم دی چې تاسو دې نه خبر ولې نه یې. او ستاسو پراپرټي که چېرې بل څوک استعمالوي نو دا ځان له یو جدا یو جرم دی چې ستا پراپرټي تا ته پته نشته استعمالېږي. اردو ته راځم. اس وقت میں پشاور ہائی کورٹ کے سامنے قانون کی امپلیمنٹیشن کرنے والوں کے بالکل سامنے کھڑا ہوں. سامنے ہائی کورٹ اور اس کے سامنے جو 8 رویا کار پارکنگ غیر قانونی بنائی گئی ہے تو اس کے خلاف میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ چونکہ ادھر لوگوں کے لیے آنا جانا جو ہے وہ انتہائی مشکل ہے، لہٰذا اس کار پارکنگ کو ختم کیا جائے اور پراپر کار پارکنگ جو ہے ان کے لیے بنائی جائے تاکہ آنا اور جانا جو ہے وہ لوگوں کے لیے آسان ہو. میں اس میں یہ بھی عرض کروں گا کہ یہ جو ایریا ہے اس کو یہاں پہ پھول اور پودے لگانے کی بجائے اس کو بھی کار پارکنگ میں چینج کیا جائے تاکہ لوگوں کو گاڑی کھڑی کرنا جو ہے وہ آسان ہو جائے. تیسری بات میں یہ کہوں گا کہ چونکہ یہاں پہ یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے اور گورنمنٹ کی پراپرٹی جو ہے اس کو اس طرح بے جا استعمال کرنا جو ہے اس کا کوئی قانونی جواز نہیں بنتا. ایک تو پی ڈی اے کا ایریا یہاں سے لے کر وہ کونے تک جو ہے یہ 8 رویا بلکہ یہ 5 رویا 6 رویا کار پارکنگ بنائی گئی جو کہ انلیگل ہے اور اس کا پیسہ جو ہے وہ پی ڈی اے کی طرف نہیں جا رہا بلکہ کہیں اور جا رہا ہے. یہ سب سے پہلے تو یہ پتہ کرنا پڑے گا کہ یہ پی ڈی اے کا بنائی ہوئی کار پارکنگ ہے یا کس کی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ اس سائڈ پہ آپ آئیں گے تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ ریلوے نے اپنی ریلوے کی پراپرٹی جو ہے وہ 2 رویا کار پارکنگ میں استعمال ہو رہی ہے. ایک یہاں پہ کہ یہ 2 رویا کار پارکنگ میں استعمال ہو رہی ہے جس کا کوئی قانونی جواز نہیں بنتا. میں ریکویسٹ کرتا ہوں متعلقہ ادارے کو کہ اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. جن کی پراپرٹی یوز کی جا رہی ہے سب سے پہلے ان سینئر آفیسر کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے اور پھر ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے جنہوں نے اس پر تجاوزات کر کے اس پر قبضہ جمایا ہوا ہے. اور پھر اس کے علاوہ جو سامنے میں نے آپ کو جگہ دکھائی ہے اس کو پودے اور پھول اور گھاس کو ختم کر کے یہاں پہ پراپر کار پارکنگ بنائی جائے اور اس کا پیسہ جتنا بھی پہلے لیا گیا ہے اس کو گورنمنٹ کے خزانے میں ڈالا جائے اور اب تک جو ہو رہا ہے اس کو روکا جائے. اب تک بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.